اسلام علیکم مرګرو امید لرم چې تاسو به روغ او سیاتمن به مرګرو نن ممښت تاسو ته خبره کوم په خوراک مندي یعنی خوراک څنګه په کومه طریقه پکار دی او چې خوراک مون په هغه طریقه مندي وکونکو نو مونږ ته کمې کمې فائده میلوږي او کتر مونږ دغه شند خوراک وونکو او مونږ په خوراکي غلطی نیوکو د هغه غلطی نو د لاسه منګ د کومو کومو بيماريانو خکارکیغو نننن ما منګ تاسو ته تفصیلا په غی مې خبره کوم زمنګ دا, دا ویډیو اوتر دا خیره پوري وګورئ کې دې شي تاسو ته معلومات حاصل شي مرګرو منګ بنن خبره کو پ خوراک یعنی په خوراک په سیستم باندې بننن خبره کوو د میډي باندې بننن خبره کوو چې تاسو خوراک په کومه طریقه تاسو لخواراک پکار دی او په خوراک کې منکمې کمې غلطینې کوي چې دا هغه غلطینې نو د لاسه منته مختلف قسمه بيمارياني رزي نمبر خبره خو موږ لاول شروع کو چې په خوراک کې موږ کیمې غلطی نه کو پغیم من یو مونږ تاسو ته خبر او کو خه خبره خدا دا چې کله منګه رټیټ کینو نو منګل په پرپر طریقه من دی لا سینزل پکړ دی چې منګه لا سینزو چې کوم جر سیم زمنګل سو پوری شګه د دې سره د انزل سره غلډ شي نو پدېږي baseXان د غلطي کوي چې اکثره روټي تکيني نو دوی بالکل لاسنینځ یو ډایریکټ روټي شروع کی نو یو غلطي دا شو دویمه غلطي دا, دا چې تاسو په روټي په شروع کې او بالکل نس کوي زکه چې تاسو په شروع کې کله او بس کوي نو په شروع کې د سې چې تاسو په کم انزائم یعنی تاسو کم ګلند خارجيږي په خوله کې نو دا تاسو چې کله او بس کوي نو دا د اوبوسره لړشي نو دویمه غلطي تاسو دي چې دا وکړه دریم غلتې تا सुद्धा کوي چې تاسو, تاسو رټي زر زر خوري دا غي سرد شي چاغن وړي په پرپر طریقه من دي تاسو حل نه کوي یعنی په خله کې صحیح حل نه کوي او غساسو مايدي تلشي نو په دغه ځکه تاسو بل غلتې وکړه څلورم غلتې تا सुद्धा کوي چې تاسو دومره خوراک وکي چې د خپل مايده د حد نسيوا یعنی تاسو ډکه کوي نو مايده بیا په پرپر طریقه من دي کار نشي کولې تاسو رټي نشي از مولې پا بی پاتاسو مندې بوج راځي سړو ویره ځي بی تاسو وای مې دې میګي سوکو او ترویو بخولې لراځي نو پدیږي کې دا غلطي بل تاسو کړه په پدی کې بی تاسو بل پنځم غلطي دا کو چې کله تاسو روټي خوري نو دی دوران کې الله پاک په معده کې مختلف ګیستریک جوس او انزائم د خارجي نو تاسو چې کله او به وسکي نو اغمستاسو نه لړشي پدی او بو کې ډایلوټشي اغمستاسو نه لړشي نو پدېژنو کې دا غلطي نه به بالکل نه کوي زکه چې دا دی غلطي نو دا لا سبيته سوچسته په پراپرا پر طریقه من دي په مېده کې حل نشي نو هغه تاسو نه مخې تزيب یا وړې کول میته د وړی کولم کې د سې چیستا سو وجود ته کم قسمه زوريەتی نوغه د دې کولمینه ستا سو وجود ته کولزي نو تاسو په پراپړ پر طریقه مې د خوراک نه کړي نو هغه د غزونو کې چیستا سو وجود ته د کم شي زوريەتی نوغه هم د غلتسسونه مشي هغه ستا سو وجود ته مېلون شي به د وړی کولمینه د غټي کولمې ته لړشي نو زه کله چې تاسو په پرپر طریقے مند خوراک نه کړئ په پرپر طریقے مند د حل شوی نه نو دغه تاسو شپګه مغلطی د وشه چې دغه طبيساسو قفس جوړ شي دا قبض نه د شي وشه چې کله 600 د غټه کولمه 600 د ګندګیرې نه ډکیږي ډکیږي نو د دې سره بر په سر, سر کې اینه لګیدل نو هین اني تم دې نقصان ور کوي او اینه چې د 600 په وجود کې د ټولو نه غټ لارجیسټس گلند چې ده هغه د اینې ده نو هغه تاسو ډیميج کوي نو دې زینو کې تاسو د غلطیاني کوي د دې غلطینو د 600 مختلف قسمه بيمارۍ نه لګي د دې نه به تاسو د مېدی بيماري جوړ شي د دین تاسو ته د قبض بيماري جوړ شي د بلډ فشار بيماري جوړ شي د دینه تاسو ته د شوګر بيماري لګي بیا تاسو ته يوريكې اسيد مختلف کلسترول مختلف قسمه بيماري نه د دې خوراک د لاسه رازي چې تاسو په پرپر طریقه مندي خوراک نه کړې دغه د لاسه د بيماري نو تاسو ته ولګي نوخه خبره د خوراک د چې تاسو لولنه کیني بسم الله وکي ولې لاسوین ځای په دغه مای صابون مندي یا په نور د او ګرموبو مندي لاسوین ځای چې د ګرموبو سره جراسیم ختمي کیه تاسو خپل په طریقه مندي کینې نوخه خبره ده چې پروټې کی خبرې مکوې زیات تر مرګری زمنګ چې دغه پروټې کی خبرې کوي روټې طرف ته دهان نه نو ځکه دن وړې ته څو غټي غټیلې ودته 13 و او ډایرک ځی کته مای دی ته نو نقصان ده ته جوړیږي پروټې کی به خبرې نه کوي بالکل خپل روټې ته به دهان ور کوي په روټې وبا کم اس کم 45 نه 50 منټه پوري تاسو ټیمړوي ځکه چې تاسو پی کافي ټیم وړ وای نو تاسو تبعه ګټه میلو شی دا چې مونږ روټې تکینو نو په پراپره طریقه مې مخ په لاس وینځو بیا په آرام مې وینینو بسم الله او روټې کې مرګر او تاسو بلګلتي دا کو چې تاسو اکثره کینې په روټې کې یا د سیګنې نو تاسو خبرې شروع کینو روټې ته ساسو دهان نه چې تاسو روټې په کومه طریقو خوړه او څنګه تیر کړا نو مې رابني کو چې کله تاسو هم روټې تکینې نو بالکل خپل دې روټې ترپ ته دهان ورکوې چې تاسو روټې په دې خله کې دومره خص خص کوي یعنی دومره وجوه چې ساسو د میډي هلکوره طبيت زوره ترنشي نوبت 33 پیري خو سونه ترغه د کده 33 نسیوا شونه سګونه پکې نشته سیوا پیوي چې تاسو د دومره هلکې په خول کې چې دا ډیر په اسانه منډکته میډي تلاړ شي نو ینده تاسو په خوله کې دومره خوله حل کوي او بیا په پراپر طریقه د میډې ته لړ شي نو کته په میډه بیا خپل کارو کې خپل چې څو دغه نوغه بالکل د څه خاص خاص کیجيره میډې کې کی بیا د سره غدغه پاتې نشي کوم تکلیف چیتوست جوړيږي هغه بالکل دغه نشي یعنی په میډه کې هغه بیا نه پاتې کیږي هغه ډوړي نو د میډې نه هغه بیا لړ شي وړی کول میته چې وړی کول میته لړ شي نو هغه دومره حل شوي او د عمر په پرپر طریقه منه خولي د غشيوی چې هغه کل واړی مې دې دې کولمی ته لړشی نو کولمی ته د عمر اساني ته سو پیدا کړي چې تاسو ته د کم د وجود ته د کم شی ضرورتي نو هغه اغا د اغه زنه ډیر په اسانه منديستا وجود ته میلو شي کسته د وجود ته ايرن ضرورتي ست وجود ته د کیلشم ضرورتي د پروتین ضرورتي نو هغه ته په خولي په پرپر طریقه منه د دغه سیستم منډه روانه کړي او دغه زیله تاسو یې ورسوي دغه غزینه چې بیساسو دی وجود تک د مینرلز د ټول میلوشي نو د بیا غټی کول می ته لړشي نو دومره هتاسو هلکړی چې غټی کول می ته هم به تاسو ته ډیره اسانی په غټو بولو کې هغه زکه چې دغل تغه اساریږي نغه خاص خاص پرتی نو په اسانه مندي هغه تاسو غټی کول می ته لړشي او د غټو کول می نه هغه تاسو د غټو بولو په ځریمه دی خارجيږي بل خبره ده چې د لسو ګلاسو نواله تر د پینځلې سو ګلاسو پورتا سو او بس کوي نو ان شاء الله تاسو دا کم نظام چي د بالکل ټیک ټاګ پي تاسو تب هيڅ قسمه مساله نه رزي او د دې سره چي تاسو لګ ډیر واقم کوي نو تاسو تب نه د بيبي مساله بي نه بد شوګر مساله رزي نه بد تاسو د میدي ګیس رزي نه بد میدي جرا سیم رزي نه وتا صبح یا د و چې مې د کيمي تر وی او بدی او خلیل ميرالي او پسر مې بو شو د اس پس م مسالي بنې د مسالي صرف د یوهن وړي د لاس جوړيږي نو د هر سستو پخپل لاس کی دي بیا بل ډاکټر دا دا توم نځي د دواینو ضرورت په د توم ني او هیڅ قسمه تکلیف په د تن راځي نو خپل روټي په پرپر طریقه شروع کې د نن نه بعد ان شاء الله تاسو د صحه ملويږي مرګرو که زمنګ د ويديو سوس خو خوشوي نو د خپل مرګرو سره لازمی شیر کې چا غو توم د دې برکه معلومات ورسي